یو کور ته زه ځم پخپله درته وایم چې دې نه پسې به زه پولیس سره راځم په زور به خلک وباسم پخپله راځم سیلاب راوړېدلی سیلاب راواوړېدو دې نه پسې به زه چاته موقع نه ورکوم زه به زبردستي سامانونه بند کړي بچې اور اوس یې تاسو ته ما ګاډي بندوبست کړې شابه شابه ټولونه خالي کوئ شابه दुकान वाला सामान क्या वाला है शाबा सामान तड़ा ऊपर रखती दिखा शाबा دینه پس یو بدر باندې راماتېږي بیا به انتظام یې تاسو نه ګرموئ راوځئ شابه راشه دا وجره ده راشه اوبر رواني ګنټالونه بشرا د راغلي او سامان مې رواني کوي